ګوره بچي، دا دې کور دی او دا دې ور دی. زما همدغه بس یو نازبین زوی دی، خو د هغه سره به ډېر ناکام کې. دا جاړې ولي اوس په د چم ګاون دا خلک سته وي وبه چې د له واده په اولنۍ شپه ته کالي واغسته. دا جاړه به په دې خپل کور د لغړي غاړه راته یادېږي او لکوټه ور مې اخلې والې هغه راته یادېږي. بس کا لورې بس کا، جاړه مو وس په دې چرغول راشي. د بخت راجه پلار د بخت راجه د پلار بل خزه مو خدای هو خدای پاک ته ما کړې ما مړه ده. خدا غي د لور بخت راجه نه نه یاره خو ډېر قابل جنې ده. ګل ګندل کوي ډېر پیسې ګټي راوړي بدله راوړي. د بخت راجه د پلار بل لور نه وا کله غلا بابا دا نورونه نه ما خبر. خو زه ته په قلاره کښې نه وسه او زه ما هغه مېلمانه روسختومه. ما ته قبولې او ما ته منظورې. دا مخ دې راښکاره که په ښایست کې مشهورې. یا خزی اخیر میلمانه راغلی دی شرمومې مو بس که خواره دا خو داسې دی لکه دې ډال بوتل کې خو سر دې نشته دی. نو اخیر په ما کې پرخ څه دی بس که په تا کې خو د دیا شی پرکونه زه به تا ته کم کم پرخ ویم. لکه څنګه؟ لکه داسې داسې پوزه دې له خدای درکړې ده لکه د شنغاړي هګۍ غوږونه دي دي لکه د جلسې سپیکر دي او داسې ځنه دي دا لکه بلغمې پیاله او داسې تنګه مرۍ دي دا لکه غړاکي که دوی چې بابا لکې ختی وي او داسې بېخته دي دي لکه د شپنکیانو نه چې خوار کړي څه پاتې شوی وي. بس که خواره نور به دې څه صفتونه کوم روغه کښېنۍ چې اټۍ یې دغه دې ځواني ده دغه دې باډي ده. هر څه چې دي خو سترګې مې خمارې دي. دا ځکه زما د نیا د سترګو په شان دې پشمدارې دي. بختي راځي پلاره دا خوېږم. خوېږې؟ و څه خوېږې؟ ولې دا سره پیزا ګډ فرق دی چې ته خوېږې؟ بختي راځې پلاره تا له خدای داسې تندی درکړی دی لکه د پیزا ګډټه خویندې زه پرې خوېږم. یا ښځې دا زما تندی دی څه خویندې نه دی. زه راته وایم چې دا خویندې دی زه پرې خوېږم. زه راته وایم چې دا تندی دی زه وایم چې دا خویندې دی زه نه تندې. الا الک دا خو څه شو زه راته وایم چې دا خویندې دی که نه نو ګوره په خدای مې راکړه زه د پلار کړه بله لاړه شم دو چې ته وې خویندې دی خویندې دی ګره بله ډو خویندې دی تاسې ما پارکونو له بیاږې. یا خلکه چې دویم واده مې کوو
نو د تندي نه مې ضرور خويندې جوړې.